خبرونو سرټکی. د هیواد په شمال او شمال ختیځو سیمو کې د امنیتي ګواښونو د ډیروالي په اړه د ولسي جرګې د غړو اندېښنه. د ټاکنیز سمون په اړه د ولسمشر د تقنیني فرمان د تایید او یا رد برخلیک د مشرانو جرګې په لاس کې. او د بلجیم د امنیتي ځواکونو لخوا د ترهګرۍ ضد عملیاتو وروسته په بروکسل کې د 14 تنو نیول کېدل. سلامونه او پیرزوینه. نن شنبه د غبرګولی 9 او د روانې زیږدیز میاشتې 13 نیټه ده. پام وکړئ د هیواد او نړۍ مهم خبر. د ولسي جرګې اداري پلاوی د بدخشان او کندز ولایتونو د سقوط په اړه له شته ګواښونو خبره کوي او له حکومت څخه غواړي څو په دې برخه کې جدي پام وکړي. بلخوا د ولسي جرګې یو شمېر غړي د ناامنیو له پراخېدو او په لویو لارو کې د خلکو برمته کېدو سخت اندېښمن کړي. د هیواد په یو شمېر ولایتونو کې د ناامنۍ له پراخوالي سره سم د ولسي جرګې منشي وایي چې په تېرې یوه اونۍ کې 160 ترهګر په بدخشان کې ځای پر ځای شوي دي چې ډېری دغه کسان د تاجکستان او ازبکستان اوسیدونکي دي. په بدخشان رسیدن یک ګروپ دیگر از گبرباغ در حال حرکت است. این موضوع را باید جدی بگیرن و موضوع قندزه. این دو ولایت در معرض تهدید بالای امنیتی قرار داره. مخالفین میخوان مراکزی این دو ولایت آماج قرار بتن. په همدې لړ کې د دې جرګې یو شمېر غړي له حکومت څخه غواړي چې د هیواد په یو شمېر زیانمنو ولایتونو کې د امنیت ټینګښت ته جدي پام وکړي. متاسفانه در داخل افغانستان از یک طرف ناامنی ها گرافش بالا میره و از جانب دیگه یک توجه ملموسی را آدم احساس نمیکنه که دولت داشته باشه. بحث قتل، اختطاف، دزدی روز به روز زیاد میگرده راهای مواصلاتی. په پای کې د ولسی جرګې رئیس پریکړه وکړه چې په هیواد کې د وروستیو ناامنیو په تړاو باید د امنیتي بنسټونو مسؤلین د جرګې راتلونکي ناستې ته راوبلل شي. امنیت ولایت اروزگان و سرپل، بدخشان، قندوز، نورستان و بالاخره ولایت دیگه همچنان موضوع ترخم و سرحدات مطرح شد. بر مبنای مسئله اولیای کشور و مکلفیت که حکومت دارد در راستای امنیت برخورد با مسئولیت بکند. دا پداس حال که داشت چه مدوران ده ترهگرو ده بغلان کندوز او تخار کندوز پلوی الار که یو شمیر مسافرین یه لموتر رو ترخکتکول و روز تاوجه لیدی. ده ولسی جرگ یو شمیر غری پده باوردی که ده ترهگرو ده غکرن دوام اکری نو ده هوادوال و تک را تک بلستوندو سرمشی. پنتاگون وایي د افغانستان دفاعي او امنیتي ځواکونو وکولی شول څو د طالبانو لخوا د استراتیژیکو سیمو د نیونې خنډ شي. د امریکې د دفاع وزارت په هغه راپور کې چې د دې هیواد کانګرس ته وړاندې کړی د جګړې په فصل کې د دې پوځیانو وړتیا مثبته بللې او ویلي دي چې افغان ځانګړي ځواکونه په سیمه کې پیاوړي او غوره ځواکونه دي. په هیواد کې افغان امنیتي ځواکونو ته د امنیتي مسؤلیتونو تر سپارل کېدو وروسته دمګړۍ د امریکې دفاع وزارت د دغو ځواکونو له پیاوړتیا ستاینه کوي. د روان کال په دوبی کې چې دا جګړې فصل بلل کېږي د امنیت ساتنې په برخه کې د افغان امنیتي ځواکونو کړنې د ستاینې وړ دي. په افغانستان کې د تاوتریخوالي په ډېروالي سره لا هم افغان حکومت د دې هیواد ګڼ شمېر سیمې تر خپلې ولکې لاندې لري. د پنټاګون په راپور کې چې د افغانستان امنیتي وضعیت له 2015 کال څخه د روان کال د می تر 1 نیټې پورې څېړل شوی د افغان ځواکونو ځینې نیمګړتیاوې هم په ګوته کړې دي. دغه نیمګړتیاوې د څرګریزو معلوماتو په ویشنه، د هوایي عملیاتو د وړتیا او د سوق په برخه کې بلل شوي دي. امریکا همدارنګه له پاکستان څخه غوښتنه کړي څو د ترهګرو پر وړاندې جدي مبارزه وکړي. پاکستان باید په سیمه کې د ترهګریزو ګواښونو د کموالي په برخه کې سم رول ولوبوي. که پاکستان به دنیا اعتراف جلوه میده که ما قربانی طالب هستم، این معکوس است. کل طالبان رو اونجا جمع کرده، نه تنها به افغانستان حمله میکنه بلکه در هر جای دنیا یک حادثه حراس افغانی که صورت میگیره وقتی که تعقیب میشه یک سر نخ از او به پاکستان میرسه. در لحاظ جهان باید این موضوع جدی بگیره و پاکستان را به حیث یک کشور که اونجا قرارگاه تروریسم بین المللی قرار داره با میایز بشناسه.
پنټاګون په دا سال کې د افغان امنیتي ځواکونو له وړتیا خبره کوي چې له ترهګرو سره د مبارزې په برخه کې د دغو ځواکونو ترڅنګ د امریکایي او ناټو ځواکونو شتون اړین بلل کیږي. هغه مسله چې د امریکې د څارګر ادارې غړی اندري کارسن پرې ټینګار کوي. د ټاکنی سمون پاړه د ولسمشر تقنینی فرمان نن مشرانو جرګې ته واستول شو او په پام کې ده چې د روانې اونۍ د سه شنبې په ورځ د مشرانو جرګې په عمومي ناسته کې رای اچونې ته وړاندې شي. د مشرانو جرګې منشي د دې مطلب په څرګندولو سره زیاتوي د مشرانو جرګې د غړو آن دا دی چې د ولسمشر تقنینی فرمان باید له دې جرګې څخه د باور رایه ترلاسه کړي څو د ټاکنیز سمون پروسې عملي چارې نور هم ګړندۍ شي. په هیواد کې د ټاکنی سمون برخلیک اوسمهال د مشرانو جرګې غړو په پریکړې پورې تړاو لري. د مشرانو جرګې منشي له خورشید ټلویزیون سره په خبرو کې ویلي چې د ټاکنی سمون په تړاو د ولسمشر ورکړل شوی فرمان نن ماسپښین مشرانو جرګې ته راورسید او تر راتلونکو درې ورځو پورې به یا د جرګه د هغې برخلیک روښانه کړي. تصمیم بری است کې بروز سه شنبه یعنی د جلسه عمومي نوبتي روز سه شنبه قرار است که ما ای را در آجندای خود بگیریم سر مسئله تایید و رد از او در اونجا تصمیم گیری صورت بگیره. لورایا د مشرانو جرګې غړي د ولسی جرګې غړو پر خلاف نه غواړي چې دغه فرمان رد شي. د دې جرګې اداري پلاوی په دې باور دی چې د یاد فرمان رد کیدل د ملي ګټو پر خلاف کړنه ده. با تایید از این فرمان امیدوار از این هستیم که انتخابات هر چه زودتر هم خواست مردم و هم خواست جامعه جهانی است برگزار شود تا این نظام حکومت مشروعیتی که لازم است با خود داشته باشه. په همدی لړ کې د ولسی جرګې او شمیرغړي د ټاکنی سمون په تړاو د ولسمشر فرمان پر رد کېدو کې د ملي یووالي حکومت مشران ګرم بولي خو له مشرانو جرګې غواړي چې دې فرمان ته د تایید رایه ورکړي. په خپله ډاکټر صاحب اشرف غنی او د هغه یو کلی ټیم نه غوښته چې دا فرمان د پارلمان څخه پاس په خاطر د دې چې نه انتخابات کولای سي او نه انتخابات غواړي. امیدوار هستیم که اونها رد نکنن و تایید بکنن و بالاخره امیر روند قانونی خودش ادامه پیدا بکنه. دا په داسې حال کې ده چې د ولسی جرګې غړي او پر ټاکنو څارونکي بنسټونه په دې باور دي که دغه فرمان د مشرانو جرګې لخوا هم تایید شي نو د حکومت لخوا به په ټاکل شوي وخت د ولسی جرګې او ولسوالیو شوراګانو ټاکنې ترسره نه شي. د سولې د عالي شورا غړو او د ګلبدین حکمتیار د استاذ ترمن د سولې خبراترو له پیل څخه څلور میاشتې تیریږي خو د دواړو لورو ترمن د نسبي هوکړې سره سره تر دې مهاله هوکړې لیک لاسلیک شوی نه دی. افغان حکومت د دې حزب هر ډول تازه آن چې د اساسي قانون او د هوکړې لیک د مسودې سره په ټکر کې وي د منلو وړ نه بولي. خو په افغانستان کې مدني فعالین او سیاسي شنونکي د ښاغلي حکمتیار د سولې پروګرام یوه سیاسي لوبه او په نظام کې د خپل مشر زوی د پیژندنې لپاره یوه پلمه بولي. په دې ورځو کې د اسلامي حزب سره خبرې لا سکوت سره مخ شوي دي او په دې ورځو کې دا چوپتیا سخته په خلو ده. ویل کېږي د اسلامي حزب د استازو تګ راتګ او د سولې شورا له غړو سره یې لیدنې کتنې هغه څه دي چې په دې برخه کې خبرې ډېرې کړې دي. مسئله صلح با حزب اسلامی فقط یک دروغ محض و یک فریب محض بوده نمیتونه. حزب اسلامی فقط این پیش شرط های دوباره را به عنوان یک بهانه قرار داده و یقینا که حزب اسلامی به هیچ وجه خصوصا آقای حکمتیار ارادی برای آمدن و صلح کردن در افغانستان نداره. ویل کی ګلا تور لیست څخه د حکمتیار د نوم لري کې دوی اسلامي حزب اړ کړی دي سوله حکومت څخه غوښتنه وکړي د نوم یستو ته باید نیټه وټاکي او دا غوښتنه تر دې مخکې د سولې شورا سره حل شوی بللې وه. بحث طالبا یک طرف، بحث داعش از طرف یک طرف و بحث مافیای مواد مخدر از طرف دیگه. بنابراین ما فعلا نیازمند حضور نیروهای خارجی هستیم که امیدوار هستم کسانی که سر میز مذاکره میشینن طبعا به وضعیت افغانستان پی ببرن. ویل کی سعودی، ترکیه و پاکستان کوخه کوي حکمتیار د نظام په بدنه کې ورزای کړی او د ترکیه د بهرنی چارو وزیر د همدې لپاره کابل ته راغلی و. دیدگاه حکومت افغانستان همو دیدگاهی است که در مصوبه مطرح شده و اگر طرف حزب اسلامی به او دیدگاه ها موافق باشه طبعاً این روند ادامه خواهد پیدا کرد و الا موضع حکومت در این مورد روشن است و امیدوار هستیم که به این نزدیکی اعلامیه هم از طرف حکومت در این مورد صادر شود. خلادی سره سره څلور میاشتې مخکې د اسلامي حزب پلاوی کابل ته راغی او په درې څپرکو کې شپږویشت ماده ییز څه هوکړه لیک تیار کړ چې تر اوسه نه دی لاسلیک شوی. ډیری وایي ناشونی به وي چې د حکمتیار په راتګ د ټوله ستونزه حل شي خو تر اوسه روښانه نه ده چې دا پروسه به تر کوم ځای پورې ورسیږي.
د تورخم دروازه له 15 ورځو ځنډ وروسته یو ځل بیا د مسافرو پر مخ پرانستل شوه. د تورخم کمیسار محمد قاسم اعظم شینواری د دې مطلب په څرګندولو سره زیاتوي، اوسمهال ټول هغه مسافر چې قانوني اسناد ولري کولی شي له دې دروازې تیر شي. بلخوا د بهرنیو چارو وزارت د تورخم د وروستیو سرحدي ننګونو په اړه د خبرو اترو لپاره د دې وزارت د سیاسي معین په مشرۍ د یو پلاوي لاستولو خبر ورکړ. د تورخم دروازه چې له 15 ورځو راهیسې د افغان او پاکستاني ځواکونو ترمنځ د نښتې له امله تړل شوې وه، نن سهار د مسافرینو پر مخ پرانستل شوه. نن 8 بجې د تورخم دروازه خلاصه شوه او هغه مسافرین چې قانوني اسناد لري، ویزه، پاسپورټ لري، هیڅ نوع مشکل نه لري، تګ راتګ په ښه ارامه فضا کې ترسره کیږي. تاسې عملاً ګورئ چې لارې روانې دي او د تجارانو مال ته هیڅ قسم نقص هم نه ده رسېدلی او نه بورته افغانستان په ساحه کې ورسېږي او ازانات دانت نه ډور کول شي خپل مال ته مراحل کې ګمره کي. 15 ورځې کېږي ګیټ بند و او ګاډي په کورو کې ودرولي و د جنګ د خاطره که نه کور کې ولاړو. اوس حالات راغی زموږ کلي ته چې ګیټ خلاص شو، اوس ګاډي م را روان کړ. اوس راته وایي چې پاسپورټ راکړه، ما سه پاسپورټ نه اوس مې نه کېدی نه لرم. بلخوا د ولسي جرګې یو شمېر غړي د هېواد په سرحدي سیمو کې د پاکستاني پوځیانو لخوا د تاسیساتو د جوړېدو له امله سر ټکوي او د هېواد په خاوره کې د ګاونډیو هېوادونو د پرمختګ له امله پر حکومت نیوکه کوي. نه تنها در تورخم، در تمام ولایات جنوب و شرق افغانستان، به دهها کیلومتر پاکستان در داخل کشور ما سالهاست بالاتر از خط دورن پوسته خانه پوسته ساخته، قرارگاه ساخته. حکومت با مسئولیت در این قضیه برخورد بکنه که یک پروژه ملی برای مردم افغانستان است که به عنوان یک خط سرخ ایرا قطعا ملت افغانستان پذیرفته نمیتونه. نوموړی همدارنګه د پاکستانی چارواکو ځینو خبرو ته د نقطې په ترڅ کې د تورخم په بندر کې د بدیل لارې پر لټولو ټینګار کوي او همدارنګه په اسلام آباد کې د افغانستان سفیر د هغه خبرداري د روښانه کېدو غوښتنه کوي چې ویلي که پاکستان د تاسیساتو جوړېدو ته دوام ورکړي نو شته سندونه به ډاګیز کړي. در کل دولت افغانستان آمادگی رای بدیل داشته باشه. در اینجا نمیشه هم دشمنی بکنیم، هر روز بگویم که والا مواد ارتزاقی بالا رفت چی رقم میشه. وزیر در خارجه، در ملی امنیت رئیس و وزیر در دفاع و در شورای امنیت رئیس اتمر صاحب ولسی جرگی تر او غواری چی کم اسنادی چی داخل والی پا شرط بندی غواری چی بشاد. په همدې لړ کې د بهرنیو چارو وزارت وایي ټاکل شوي سبا ته د هېواد د بهرنیو چارو وزارت د سیاسي مرستیال په مشرۍ یو پلاوی له پاکستاني چارواکو سره د شته لانجې پر سر خبرې وکړي. هدف اصلي سفر و ماموریت هیئت کې به پاکستان میره بحث در مورد حوادث و اتفاقاتی که اخیرا د یک هفته اخیر در تورخم رخ داد پیرامون این موضوع است. د تورخم دروازه په 10 سال کې پرانستل کیږي چې د بهرنیو چارو وزارت د چارواکو په خبره په یاد سیمه کې د افغان او پاکستانی پوځیانو د نښتې له امله درې افغان سرتیری او دیوه پاکستانی افسر په ګډون ګڼ شمېر پاکستانی سرتیری وژل شوي دي. د دولتي پوهنتونونو د شپې کانکور ازموینه به سکل واخیستل شي. د لوړو زده کړو وزارت مسؤولین وایي د دولتي پوهنتونونو د شپې کانکور ازموینه د غوښتنلیکونو د ویش پروسه په پلازمینه او ولایتونو کې پیل شوې او دغه ازموینه به د روان کال په زمري میاشت کې واخیستل شي. بلخوا دغه وزارت د پوهنې وزارت ته د کانکور ازموینې لپاره د چمتووالي پروګرام لاسپارلو خبر ورکوي. تر دې وړاندې داسې راپورونه شتون درلودل چې سږ کال به په دولتي پوهنتونونو کې د کانکور د شپې ازموینه ترسره نه شي، خو د لوړو زده کړو وزارت مسؤلین دغه مسله بې بنسټه بولي او د دولتي پوهنتونونو لخوا د شپې کانکور ازموینه له ترسره کېدو خبر ورکوي. در جریان سال گذشته برنامه معقول سازی شد که در کدام رشته ها در کدام ولایت باید برنامه های کانکور شبانه دایر شود. او کار تکمیل شد، بودجه مشخص برای برنامه آماده شده، همه اکنون ثبت نام در مرکز و 18 ولایت جریان داره و انشالله تا آخرای ماه اسد امتحان کانکور شبانه هم اخذ میگردد. په همدې لړ کې د لوړو زده کړو وزارت چارواکي زیاتوي چې دوی د پوهنې وزارت د کانکور ازموینې د تیاری کړنلار راسته ولیده. وزارت تحصیلات عالی در مجموع دیدگاهشی هسته که ما از برنامه آمادگی حمایت میکنیم.
یعنی هیچ گونه انقطاع در این زمینه وجود نداره، هیچ گونه دیدگاه منفی در این زمینه وجود نداره، اما معقول سازی هر برنامه، ای که هر برنامه معیاری شوه و سپرده شوه به ارگان زیربطش، یکی از اصل های است که محور کار ما را در وزارت تحصیلات عالی تشکیل د لوړ زده کړو وزارت په دا سال کې د کنکور د شپې ازموینې له ترسره کیدو خبر ورکوي چې تیر کال د وزارت د بودجې د نشتوالي له امله د شپې کنکور ازموینه ترسره نه کړه. دا کورنی خبرونه. نړیوال خبرونه تر لږ ځنډ وروسته ملتیا وکړي. اقتصادی خبرونه ته مو هرکلی کوم. له نړیوال سوداګریز سازمان سره د افغانستان د یوځای کېدو هوکړلیک نن د ولسي جرګې لخوا تصویب شو. د سوداګرۍ او صنایع وزارت مسؤلین په ولسي جرګه کې وایي د دې هوکړلیک تصویب به افغانستان له ترانزیتي ننګونو او اقتصادي رکود څخه وژغوري. د سکل په پسرلي کې د نړیوال سوداګرۍ سازمان 1225 غړو له دې سازمان سره د افغانستان د یوځای کېدو غوښتنه ومنله. د سوداګرۍ وزارت وایي له دې سازمان سره د افغانستان یوځای کېدل به 1225 هیوادونو ته د افغانستان راکړې ورکړې خلاصې کړي او د ناقانونه صادراتو او وارداتو مخنیوی به وکړي. مشکل ترانزیت ما با کشورهایی که همسایه ما هستند، مشکل ترانزیت ما انشاءالله از این طریق حل میشه. کشورهایی که یک ابزار است، هر کشوری که تانسته از این ابزار به صورت درست استفاده بکنه 2.5% رشد اقتصادی بیشتر داشته اون کشورها. بلخوا د سوداګرۍ وزارت فنی مرستیال وایي د ورته توکو راتګ هیواد ته زیان رسوي او افغانستان کولی شي په دې توکو ګمرکي تعرفې لوړې کړي. چېرته موږ امنیتي ستونزې ولرو، نور مشکلات ولرو، موږ بیا هم کولی شو چې هغه یو امتیاز چې پخپله په نړیوال تجارتي سازمان کې د هغه ملکونو دپاره ورکول شوی دی چې هغوی دومره پیشرفت نه دی کړی، د هغې نه په استفادې موږ کولی شو چې نور موانع هم وجلو. بلخوا ځینې استازي د سوداګرۍ له نړیوال سازمان سره یو ځای کېدل د آزاد بازار یوه برخه بولي، خو په خبره دا هیواد شته اقتصاد مافیا ته پاتې دی. اگر ما به سازمان جهانی پیوست میشیم، ما یک کشور مصرفی، یک کشوری که باید امتیه دیگه کشورها رو به مصرف رسونیم. الحاق افغانستان به سازمان تجارت جهانی کلن به نفع افغانستان است و کمیسیون ما در کل ایره تایید کردند. د دې ناستې هوکړلیک چې د سوداګرۍ له نړیوال سازمان سره شوی دی، د ولسي جرګې له لورې هم تصویب شوی دی. او وروستی خبر هم ده چې تر یوه راتلونکي کال پورې به په هیواد کې 10 ستر صنعتي پارکونه جوړیږي. د ایسا ادارې مسؤلین وایي اوس مهال د دې صنعتي ښارګوټو بنسټیزې چارې د هیواد په یو شمېر ولایتونو کې د بشپړېدو په حال کې دي، او په پام کې ده چې ډېر ژر به د صنایعو په برخه کې پانګوالو ته په واک کې ورکړل شي. صنعتکاران د دې صنعتي پارکونو جوړېدو ته خوښ دي او له حکومت څخه غواړي څو د افغانستان د صنایعو له برخې څخه د ملاتړ په موخه جدي ګامونه اوچت کړي. د ایسا ادارې مسؤلین وایي په پام کې د تر یو کال پورې په هیواد کې خصوصا په هرات، بلخ، ننګرهار، کندهار او غزنی کې د 10 صنعتي پارکونو چار بشپړ شي. ویل کېږي په دې سره به یو لوري ته صنعتي پارکونه وده وکړي او بل لوري ته به زرګونو تنو ته کاري موقع هم برابرې شي. تقریبا 10 پارک صنعتی را اداره آیسا تحت اعمار داره. شاید تا یک سال آینده ما بتوانیم که در ولایت مختلف ما پارک های صنعتی داشته باشیم، مخصوصا در ولایت هرات، مزار، ننگرهار، قنهار، غزنی و همچون ولایت دیگری که هست تمامش تحت اعمار است و انقریب شاید افتتاح شود. صنعتي برخه هم د پارکونو جوړول مهم بولي، خو ټینګار کوي چې د دو کلونو په تېرېدو سره لا هم وړ اقتصادي کړنلاره نشته. مونږ یوه ښه ستراتیژي یا خې یو پلان نه لرو چې هغه وزارتونه د دې پلان په مطابق باندې خلکو ته وادي ورکړي او خلک سرمایه گذاري وکړي. تر څو پورې چې د افغانستان لپاره پلان جوړ نشي، هیڅ وخت خلک ناراضي په دې بازار کې سرمایه گذاري نه کوي. دا په داسې حال کې ده چې د افغانستان د صنعتکارانو په خبره په وروستیو کلونو کې اړینې اسانتیاوې نه دي رامنځته کړي او دا کار د دې لامل شوی څو ډېری خپلې پیسې له افغانستان څخه وباسي. او دا هم د کابل په بازارونو کې د افغانیو پر وړاندې د بهرنیو اسعارو اوس هم د کابل په ګډون د هیواد د ځینې سیمو د هوا د حالات وړاندوینه.
او د خبرونو په پای کې له خپلو ټولو تخنیکي او خبري همکارانو څخه په مننه دا ودرې غړې خبرونه له ملتیا او مننه خوشاله شو. نړیوالو خبرونو ته مهرکلی کوم. د بلجیم امنیتي ځواکونو د ترهګرۍ ضد یو شمېر عملیاتو په لړ کې چې پرون او نن په لار اچول شوي و، له څلوېښتو ډېر د استوګنې کورونه پلټلي او په بروکسل ښار کې دیارلس کسان نیولي هم دي. د بلجیم فدرال څارنوالۍ وایي چې نیول شوي د ترهګریزو بریدونو په ترسره کولو تورن دي. د امنیتي ځواکونو په عملیاتو کې هیڅ ډول وسله او یا چاودیدونکي توکي ترلاسه شوي نه دي. د بلجیم فدرال څارنوالۍ تر دې مهاله د دې نیونو په اړه کره اطلاعات نه دي اعلام کړي. په بروکسل کې د ترهګریزو بریدونو وروسته چې په پایله کې دوه دېرش کسان ووژل شول، په دې هېواد کې امنیتي تدابیر ډېر شوي دي. د عراق پوځ اعلام کړی چې د دې هېواد ځواکونه وکولای شول د فلوجي ښار ډېری برخې تر خپلې ولکې لاندې راوړي. د فلوجي ښار کنټرول له 2014 کال راهیسې د اسلامي دولت یا داعش ډلې تر ولکې لاندې دی. دغه ښار د مواصل تر څنګ په عراق کې د دې ډلې دوه اصلي اډې شمېرل کېږي. د عراق لومړی وزیر حیدر عبادی هیله من دی چې دغه ښار به ډېر ژر او په بشپړ ډول د دولتي ځواکونو په ولکه کې راشي. د عراق دولت د روان زیږدیز کال له پیل څخه د داعش ډلې سره د مبارزې په برخه کې ډېری لاسته راوړنې درلودې. د بې پولي ډاکټرانو سازمان اعلام کړی چې د کډوالو په اړه د اروپایي ټولنې او ترکیې د هوکړې په غبرګون کې به د اروپایي ټولنې او غړو هیوادونو مالی مرستې ونه مني. په دې تصمیم سره وړاندوینه کېږي چې د بې پولي ډاکټرانو سازمان به خپل شاوخوا 60 میلیونه یورو عواید له لاسه ورکړي. د اروپا کمیسیون اعلام کړی چې د بې پولي ډاکټرانو سازمان وروستی تصمیم کډوالو ته پر مرستې رسونې هېڅ ډول اغېز نه کوي. د ترکیې او اروپایي ټولنې ترمنځ د هوکړې پر بنسټ ټول هغه ناقانونه کډوال چې د روان زیږدیز کال له لومړیو څخه له ترکیې څخه یونان ته تللي او د کډوالۍ غوښتنه یې نه ده منل شوې باید وویستل شي او ترکیې ته واستول شي. په برازیل کې د اولمپیک سیالیو د پیل په لړ کې د ایالت والي مالی بیړنۍ وضعیت اعلام کړی او وایي چې دغه ایالت د عمومي خدماتو د وړاندې کولو لپاره پیسې نه لري. د برازیل د ریور ایالت والي ویلي دي چې په دغه ناورین شونی دی د دې لامل شي چې دغه ایالت ونشي کولی د اولمپیک جوړولو لپاره کړې ژمنې پوره کړي. د خاري لیک درالیک سیستم فعال ساتل او امنیتي تدابیر هغه چوپړتیا ویدي چې د مالی بیړنۍ وضعیت سره فلجیږي. نوموړي ویل د استرالي وضعیت اعلام د دې لامل کیږي چې د برازیل فدرال دولت له دې ایالت سره مرسته وکړي. اقتصادي خبرونه هم تر ځنډ وروسته ملتیا به وکړي.